بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ لیکچر د 9th کلاس میتھس د پاره دی او نن به مونږ په ایکسرسایز 9.3 کې کوېسچن سالو کوو. ایکسرسایز 9.3 تاسو له د میډ پوینټ فارمولا په استعمال باندې درکړی دی. میډ پوینټ فارمولا مونږ د اینډ پوینټس نه معلومولی شو. که چېرې تاسو له دوه اینډ پوینټ د یو لاین سیګمنټ چې هغه زموږ سره اے بی لاین سیګمنټ دی او د دې اے کوارډینیټس تاسو ته معلوم دي چې x1 y1 او دغه شان د بی کوارډینیټس x2 y2. نو د دې میډ پوینټ که هغه موږ په سی سره ډینوټ کو، نو د دې میډ پوینټس د پاره کوارډینیټس چې موږ معلومو، نو ایکس کوارډینیټ زموږ سره د دې اینډ پوینټ ایکس کوارډینیټس ایوریج واخلي، مطلب دواړه ایډ کوي ایکس کوارډینیټ او په 2 باندې ډیوایډ کوي، یعنی x1 پلس x2 ډیوایډډ بای 2 او دغه شان y کوارډینیټس د دې هم ایوریج واخلي y1 plus y2 divided by 2. نو د دې نه به زموږ سره د میډ پوینټ سی د پاره کوارډینیټس معلوم شي. د سی پوینټ چې کوم میډ پوینټ دی د هغې کوارډینیټس به معلوم شي. دلته کوېسچن نمبر 1 کې پارت نمبر 1 تاسو له درکړی دی. ګیون کې به تاسو ولیکئ اینډ پوینټس اف لاین سیګمنټ اے بی. سپوز چې موږ دغه لاین سیګمنټ ته اے بی نوم ورکو، نو یو اینډ پوینټ اے دی او بل اینډ پوینټ بی دی. د اے د پاره کوارډینیټس 8 ماینس 5 درکړي او د بی د پاره کوارډینیټس -2 and 9 دا درکړي دي. ریکوایرډ موږ ته ټو فایند کوارډینیټس اف میډ پوینټ سی. د سی د پاره کوارډینیټس موږ ته معلومول دي، دیٹ از سی ایکس وائی، چې دا فی الحال زموږ سره اننون ویلیوز دي ایکس او وائی، دا به موږ معلومو. سولوشن کې به تاسو ولیکئ یوزینګ میډ پوینټ فارمولا. میډ پوینټ فارمولا زموږ سره داسې ده چې ایکس وائی چې دا د هغه میډ پوینټ کوارډینیټس دي، دا به زموږ سره برابري په دې کې ایکس کوارډینیټ زموږ سره په اصل کې د دواړه اینډ پوینټس ایکس کوارډینیټ 8 کوي په 2 باندې ډیوایډ کوي، مطلب د دواړو ایوریج معلوم کوي. ایوریج موږ په دې طریقه معلومو چې سو ویلیوز دي هغه 8 کو په هغې په تعداد باندې ډیوایډ کو، نو دا دوه ویلیوز دي نو په 2 باندې ډیوایډ شو، دا ایوریج شو. دغه شان د وائی کوارډینیټس ایوریج واخلئ، د اینډ پوینټس چې کوم کوارډینیټس دي د وائی هغه دواړه ویلیوز واخلئ او ایډ یې کوئ او بیا په 2 باندې ډیوایډ کوئ. نو دلته به زموږ سره ایکس کوارډینیټ به برابر شي دا 8 او -2، دا دواړه 8 کوي. که تاسو په یو دغه کې داسې کوئ نو هم کولی شئ 8 او -2، 8 پلس -2، نو پلس ماینس چې په یو ځای راشي هغې نه ماینس ساین جوړیږي، نو 8 -2 شو ډیوایډډ بای 2. دا به ایکس کوارډینیټ او وائی کوارډینیټ دا وائی -5 او +9 دا 8 کې او په 2 باندې ډیوایډ کوي، نو دا به زموږ سره 8 -2 دا به 6 ډیوایډډ بای 2 بشي او دغه شان -5 + 9 نو دا به 4 شي، 4 ډیوایډډ بای 2. نو د سی د پاره به کوارډینیټس زموږ سره 6 ډیوایډډ بای 2 نو دا به 3 شي او 4 ډیوایډډ بای 2 نو دا به 2 شي. نو دا دواړه کوارډینیټس ایکس او وائی کوارډینیټس موږ معلوم کړو د میډ پوینټ سی د پاره. اوس راځو په دې کې پارت نمبر 2 ته. پارت نمبر 2 7 6 یو اینډ پوینټ دی او دویم اینډ پوینټ 3 2. نو د سی چې کوم زموږ سره میډ پوینټ دی د هغې دپاره کوارډینیټس موږ ته معلومول دي. تاسو به ولیکئ یوزینګ میډ پوینټ فارمولا، نو په دې کې ویلیوز پټ کوئ.
دا به زمونږ سره x1 7 او 3 7 plus 3 divided by 2 او y coordinates 6 او 2 دي نو 6 plus 2 divided by 2 7 plus 3 دا به 10 شي 10 divided by 2 او 6 plus 2 8 به شي 8 divided by 2 10 divided by 2 نو دا به زمونږ سره 5 شي او 8 divided by 2 نو دا به زمونږ سره 4 شي نو د mid point C د لپاره coordinates 5 and 4 اوس به راځو part number 3 ته part number 3 کې minus 2 3 او B point end point minus 9 minus 6 د دې لپاره تاسو ته coordinates د mid point معلومول دي mid point C په دې کې values put کړئ نو دا x1 او x2 دا x1 دی دا x2 دی نو minus 2 plus minus 9 minus 2 plus minus نو دو ساينس چې په یو ځای یو پازیټیو یو نیگیټیو راشي هغه نه نیگیټیو ساين جوړیږي نو minus 9 بشي او divided by 2 دا به x coordinate او y coordinate 3 او minus 6 3 plus minus 6 نو 3 minus 6 بشي او divided by 2 minus 2 minus 9 نو دا به minus 11 divided by 2 شي او 3 minus 6 دینه به minus 3 جوړ شي او divided by 2 نو دا به هم دغه شان تاسو ولیکئ نور نه سمپلیفای کیږي نو minus 11 by 2 او minus 3 over 2 دا به زموږ سره د دې کوارډینیټ شي د مید پوینټ دپاره اوس بل کوېسچن نمبر 1 کې پارت نمبر 4 پارت نمبر 3 3 وشو اوس 4 په دې کې د a دپاره تاسو له درکړي a plus b او a minus b او د بل b end point دپاره minus a او plus b دا کوارډینیټس تاسو له درکړي مید پوینټ فارمولا چې تاسو استعمال کړئ نو په دې کې x کوارډینیټ 8 کې او په 2 باندې ډیوایډ کړئ نو x کوارډینیټ دلته a plus b دی او x2 کوارډینیټ دلته minus a دی دا ډیوایډ کړئ په 2 باندې دغه شان دلته y کوارډینیټ a minus b دی او پلس y2 هغه زموږ سره b دی نو دا به پلس b divided by 2 دا minus a او دا plus a د یو بل سره کټ شو دا plus b او دا minus b د یو بل سره کټ شو نو د دې نه به زموږ سره b over 2 پاتې شي او د دې نه به a over 2 پاتې شي نو دا زموږ سره د مید پوینټ C دپاره کوارډینیټس شو اوس راځو کوېسچن نمبر 2 ته کوېسچن نمبر 2 کې وایي the midpoint and one end point of a line segment are 3 7 and 4 2 midpoint C د هغې کوارډینیټس 3 7 تاسو له درکړي دي او یو end point 4 2 دی تاسو له په ګیون کې درکړي دویم end point تاسو ته معلومول دي نو په ریکارډ کې به تاسو ولیکئ other end point B چې هغه موږ x2 y2 باندې د دې کوارډینیټس ظاهر کړي دا unknown دی دا به موږ معلومو تاسو به سلوشن کې ولیکئ using midpoint formula
میډ پوینټ فارموله زموږ سره داسې ده چې د میډ پوینټ ایکس او واي کوارډینیټس زموږ سره برابري د ایکس کوارډینیټس لپاره ایکس کوارډینیټس دواړه اینډ پوینټس لپاره هغه 8 کو په 2 باندې ډیوایډ کو او دغه شان د واي کوارډینیټس د دواړه اینډ پوینټس هغه 8 کو په 2 باندې ډیوایډ کو نو دینه واي کوارډینیټ معلوم شي د میډ پوینټ لپاره په دې کې تاسو ویلیوز ولګوئ دلته ستاسو سره دا 3 and 7 دا زموږ سره x او y دي د میډ پوینټ د لپاره کوارډینیټس موږ په x او y سره ظاهرو او د a د لپاره موږ په x1 او y1 سره نو دا x1 y1 دی او دا x2 y2 د دویم کم پوینټ چې د اینډ پوینټ دا غي کوارډینیټس موږ په x2 y2 سره ظاهرو نو اوس په دې کې xy نو xy زموږ سره 3 او 7 دي 3 and 7 دلته x1 plus x2 نو x1 او x2 دا زموږ سره x1 دی 4 او plus x2 دا خو unknown دی د دې ویلیو به موږ معلومو او divided by 2 y1 plus y2 نو y1 زموږ سره دا 2 او plus y2 دلته زموږ سره unknown دی دا نو دا به هم دغه شان y2 ولیکئ او divided by 2 دا زموږ سره دوه ایکویشنز دي په اصل کې یو دا چې دا x کوارډینیټ د دې x کوارډینیټ برابر دی دا y کوارډینیټ د دې y کوارډینیټ برابر دی نو implies that 3 equal to 4 plus x2 divided by 2 and 7 equal to 2 plus y2 divided by 2 دا یو ایکویشن شو دا بل ایکویشن شو دوانه سالف کوي د یو نه به د x2 ویلو کیلکولیټ شي د بل نه به د y2 ویلو کیلکولیټ شي دا 2 دلته ډیویژن کې دی خو چې مونږ راړو نو دلته به ملټیپلیکیشن کې لګي د 3 سره به ملټیپلای شي نو دا به 6 equal to 4 plus x2 او x2 به زمونږ سره برابر شي 6 minus 4 دا 4 دې سایډ ته په ایډیشن کې دی چې دې خوا راړو نو 6 minus 4 به ولګي او equal to x2 نو بیا که زه x2 لیفت هینډ سایډ ته ولیکم او دا نور نمبرز رایټ هینډ سایډ ته نو داسې کولی شو نو x2 به زموږ سره برابر شي 6 minus 4 دا به 2 شي یو کوارډینیټ x کوارډینیټ مونږ معلوم کړو اوس د دې دویم نه مونږ y کوارډینیټ معلومولی شو نو دا 2 دلته په ډیویژن کې دې سایډ ته چې مونږ لیکو نو دې سایډ ته به په ملټیپلیکیشن کې لګي نو 7 multiplied by 2 نو دا به 14 equal to 2 plus y2 دا 2 دې خوا راوړوئ هلته ایډیشن کې دی دلته به سبټریکشن کې ولګي یا اوس y2 دې خوا ولیکئ او 14 نه 2 سبټریکټ کړئ نو دا به 12 شي دا بل کوارډینیټ مونږ معلوم کو نو کوارډینیټس اف بی کم ادر اینڈ پوینټ چې دی دا به زموږ سره بی برابر شي ایکس کوارډینیټ مونږ اول لیکو او واي کوارډینیټ دی نه پس لیکو نو دا به 2 and 12 دا د اینډ پوینټ بی دپاره کوارډینیټس زموږ سره معلوم شو نن دپاره دا پوره ده ویډیوز لایک کړئ او چینل پشتو ټیوټر سبسکرایب کړئ تھینکس الاٹ